يرورا تا کله لو کړه به لو لو خو ما داسې لو کړه کنه چې نن پورې زما د لو خلک مثالونه ورکې هغه ډیره بے وفا او خطا نن سبا درې چلور بچی ګرځي بل چا سره واده د شاروخان بچیا د غنم لو د یادو ما وڅړې ور سره داسې وکی کنه روح تاسو تیراوال په پمپر ته خپل جبه کې سو وای السلام علیکم وعلیکم السلام رو را بجمع بیو دواو کو رو را اللہ دیو بخی آمین خدا را تیو دا خز دمڑا پسوا یعنی دا شپی ما چه پا خی کلی ویس کلی چه سار را پاسی دی خلی واز پا دی مڑا وا رو را دا چیو پا دیو منت ملانو نشی تسوی دادبان دوال را گلی دی داو مغا چیو پا تو بسی را گلی دجی وتا پوسن نہ کوم ہاں بچے وایا او کا کنا دجی دے جینے پھگئی کو ترخئی یرا کو دتے ہم چھ خوگئی نو اس بوی چرا لے وکا او چور تیم ترخئی نو بچے تا ولے کا ولا ا بچے دا تروشئی ہا دا دمون دے کالج پہ مخ چ جینے کی تیری کی دا زکو تا ما بخلے کو برا دی لارا ما بل سکول کی داخل کا بولی الکا زمونگا دا سرچینو دے دا خر نم زیاد نالائی کرے اگا سانگا اولی راتویل وی چارو چارتو اور بے راتویل تینو پنجتو